السلام عليكم. نن مون خپل کار ما مخ کې بوزو مون خو ټي وي لانچ هغه ډور جوړ کړو او د دینه بعد به مون دغه جوړو دا د دې دا کټینګ بوکو دا بره هم لګو دا یو ډور دا بدلتا حجي دا یو بدلتا دلته به یو بوکس والو د دینه بس دینه به یو بوکس والو دینه یو بوکس به والو بره طرف ته به بوزو ای دا به دې خوا اسټوډ کو داسې دې دی تا او دا دې دی نه دې دی تا حاجی دا به سبټریکټ کو ایس یو انټر دعوتی ایرس کو حاجی دا به ایرس کو د دې چې کوم نو سره دا اور ٹو ڈی پرتا آگا بت دایو سن شیٹ بھائی والے کاپی را والو جنہیں بھائی کاپی را والو یہ خواب ہے کی تو دیکھے بہم باؤنڈری واچو مائنس بیو انٹر باؤنڈری پہ کے واچو دا موو پہ کس جی راموو ہم کڑل اب تو اسے ریس کو ایس ڈبلیو ایس میٹرک پر آواڑو دب الگ موو کو حاجی دب اسے اسٹوٹ کو آشان دے تین انچ چھ انچ اور نو انچ حاجی دب یونین کمانڈ پہ استعمال کو کھول بے یونین کو حاجی تھری آر سر بے روٹیٹ ہم کو او کاپی پتے والو دروازے بھی الگ ہوئی دل تو سا داشو چیک پہ کچھ صحیح تھی بھائی بالکل صحیح رہ لو سوس پہ تیرا اس کو دل تبے جدین بھائی کاپی پتے والو والو دل تبے کی تو اس پہ تھری آر سر روٹیٹ کو تھری آر انٹر تھری ڈی روٹیٹ دا بلو لائن کے دے طرف تھا جی کاپی پتے بیا والو دی اینڈ پوائنٹ مان جی دیکھیں بابا سوز باکس راف کو یو ایک سینٹر باکس پا پک راف کو دا ہو سار سمرا پاتی کی گی دی اینڈ پوائنٹ پوری اور دا سی دا ہم نو انتر اگر روٹیٹ کو اس پر باکس کمانڈ آوا لو دے دے نا دے دے پوری کتا دے اینڈ پوری دعوا میچ اپ کو دے وال سرے دعوا دے سر میچ اپ کو حجی دعوا ہم میچ اپ کو حجی دعوا بیا لگ روٹیٹ کو دعوا ہم میچ اپ کو ایم اے انٹر میچ اپ دا بشی حاجی دا مو سرے دا دے ڈور کار ہم ختم شو دا با ہمیں ریس کو اس پا باکس پا دیو کی دا شانتی ہے لو دا ہم آشانتی کار دے بس بی او ایک سینٹر باکس پر آوالو دا دے زینہ دے دے پوری دا سے برا بے بودو اور
دي زينب بيعمل لك دي فاق دي زينب بيعمل لك دي فاق ده بدي سبتريك اس يو انتر سبتريك دينا ده اوه سوري سبتريك با دوبارا والو ده دينا با سوري ده دينا با ده سبتريك هجي اوس مون سره سره دا باد شو دا مون سره اوس کټ شو اوس په د دې دا دغه راوالو د دې چې فل سونه دا دغه دی سن چیټ دې دا اوس کوپی کو نیل دبې کېدو هجي دې کې به هم باونډري اوس واچو موف بیگو ایریز بگو ایسومیتریک ویو با دوبار را والو دابا هم اکسپروت کو آشان درین چه او شپگین چه او نهین چه اور تری آ سر بے روٹیٹ کو تری آ سر بے روٹیٹ کو اور یونین بے ہم اکو حجی دا یونین شو اور اس پا کوپی راوالو کوپی بے کو دے دینا نیل بے ہو لگو چک بے کو جے ریلیس چک کے صحیح نہ دے دوباره به کپی کو های ده دی پا میت پاینت مانده با ده دی پا میت پاینت مانده دا خوکی خوادو سیدا سیت رالو کنا های بلکل دا پرفیکت رالو مسرا دا بوس مون دغا کو فرانت تاوی راوارو फ्रंट में मिरर को अधिमित पॉइंट करा भाई दांग सरे बिल्कुल बराबर रहा लो दाबा दी देना लग मूव को देखो देखी दो भाई उस पर देना कॉपी वालू बस कॉपी बोल देना वालू آم برا سونا آٹھ فٹ دغا دی دی ٹولو کی بے دی دو داؤں تا پتری ڈی کی لکسی نخ کاری ٹوڑی تا بے وارو ٹوڑی کی بے کوپی کو سی او انٹر کوپی یہ دینا دے دے تشی دا سے دل دا ہما دل دا ہم بشی اور دا گورو چھے دا موسرے ریلیسٹک کسنگ اخکاری ریلیسٹک کے بلکل صحیح اخکاری اور گورو چھے گے پکے موسرے شتو کا نشتا بلکل گیپ پاکی ہم سر نظر آگا دے سیشو خیلی گیپ پاکی دیش آیا سوری لکشتا دینا بول دا گیپ مونگو باسو ریز بکن دے یا بوکس پوس راوالو دا دیزے میٹ فائن نوالا دیزے پوری دا سی لاندی دیزے پوری دا با دی سری میچ کو ایم این انٹر میچ سری شو خیلی داشتن دیدا با هم ایریس کو یا باکس پر آوالو دیده نوالا دیده پوریشو سوری دیده نوالا دیده پوریشو
دا مشاري لسينا راجو لك بيداتي.